تاسو په فامیل کې اساس څوک نشته چې په دې بمباری کې وزر سی وي او یا ته پیسې وي ستا دغه شي خلک ستا چې اوس پښې یې پرې سوی دي کته سوی دي لاسونه یې پرې سوی دي درې نفره شهیدان سوي دي هغه ستا ولې نسته نو چې بمبار اوسي هغه شهید نه پکښې کېږي یا پښې نه پرې کېږي لاس یې نه پرې کېږي هغه خو خامخا کېږي په دغه شي کارو باندې آیا ستاسو په اند د امریکایان په افغانستان کې ووسي که د افغانستان نه ووځي امریکایان موږ ته هېڅ پایده نه کوي چې امریکایان راغله پر موږ باندې دغه شي تورش په جوړ شو چې دغه امریکایان نه وو کرار کراري وو دا مځکه وو هغه اسمان وو پر موږ باندې چې دغه امریکایان راغله دا شي ګرده خلک یې تر هغه وخت چې هغه روسیان دلي وو هغه وخت بمباري وو دغه شروع وسو اوس هم پر موږ باندې هغه جوړ شو موږ ته څه ګټه یې وکړه چې امریکایان راغله.